السلام علیکم محترم عزتمنو قدرمنو مسلمانانو ورونو امید لرم چې جوړ او روغ به او د صحت جامع بمبرتن باندې دمه یو داسې بهترینه او مجربه وظیفه درښیم کم سړی چې دغه وظیفه شروع کړي او پر دغه باندې عمل وکړي د دغه انسان جیب بیا هیڅکله د مال نه خالي نشي د دولت نه به خالي نشي یعنی همیشه به د دغه سړي جیب د پیسو باندې دا خصوصا طلباو د پاره عرض کوم د علما کرامو د پاره چې دغه وظیفه باندې عمل شروع کړي او دا وظیفه شروع کړي الله تعالی به د دې جیبونه هیڅکله د پیسو نه خالي نه کړي همیشه به د پیسو نه ډک دا د ډیرو بزرګانو نه په اجازت باندې ما ته دغه وظیفه را رسېدلې ده دا ما خپل شروع کړې ده چې په دغه په وجه سره چې کوم چې ما شروع کړې ده بیا زما جیب الله تعالی د پیسو نه دی خالی کړی او پر دغه وظیفه باندې باید هر یو عمل وکړي او په یقین سره ووایي نو به الله تعالی جیب د پیسو نه خالی کړي هغه وظیفه دا ده چې کله د ماښام لمونځ وکړي د ماښام د لمانځه سماباد کې دی پر هغه ځای باندې کښېني دغه سماباد کې دی یو سلو یو وارې دغه وظیفه وکړي الله الصمد الله الصمد دا وظیفه دی یو سل یو وار وکړي نو الله تعالی به د جیب د پیسو نه خالي او دویم نمبر باندې به دا وظیفه ورسره وکړي ځکه زوار هم فضله دی او مال هم فضله دی نو چې کله زور فضله سلو زور به استعمال کې الله تعالی به تا ته مال او جایداد هغه فضله شي استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم دی تبه د حي القيوم پر ځای باندې حي القيوم وای استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه دا بسل پیری وای نو الله تعالی به تابه په مال او دولت سره ونازي الله تعالی به تا ته جایداد درکړي الله تعالی به دی غنی کړي یعنی فکر تو به دی مسکنت به دی الله تعالی در ختم کړي دغه ذکر په ویلو سره ذکر به دی ذکر نور هم ډیر زیاتې فائدې لري چې الله تعالی به تا دوست ګرځي نو کله چې د الله تعالی دوست ولې بیا به هیڅ کله وبل چاته محتاج نشي او نه به احتیاج او ضرورت ورته